السلام علیکم دوستانو، په دې هیله چې ټول به راته روغ او جوړ است. راشد خان ته موسکا نیازۍ مبارکي ورکړې ده. هغه وایي راشد خان یوازینی کس دی چې زموږ سترګې دي. د کرکټ نړیوالې شورا اعلان وکړ چې د افغانستان ټاپ بالر راشد خان دی. په نړۍ کې د شلاوریزو لوبو ښه مثال لوبغاړی دی او د شلاوریزو لوبو کې د کرکټ نړیوالې شورا په خپله تازه درجه بندۍ کې لومړی مقام اعلان کړی. د دغه اعلان وروسته تکړه خبریالې موسکا نیازۍ خان ته مبارکي ورکړې ده. هغه د دې سترې بریا ستایلې ده او نوموړي ته د راشد خان د سترې بریا مبارکي هم ویلې ده. هغې زیاته کړې ده راشد خان یوازینی کس دی چې موږ ورباندې ویاړو، موږ په لوړو سترګو باندې نوم اخیستلی شو. او بل به زه تاسو ته د نړیوال جام د غوراوي سیالۍ کې زمبابوې د نیدرلینډز خلاف د 315 منډو هدف په 40م اوور کې پوره کړ. سکندر رضا 102 ناسوځېدلې منډې جوړې کړې او د خپلې لوبډلې لپاره په 54 بالونو باندې سلیزه هم ووالله، خو لوبه یې هم وګټله. او بل په افغانستان کې محمد مرزا کټوازي کرکټ سنټر کې د ملي لوبغاړي د بنګلادیش پر وړاندې یو ورځنۍ شلاوریزې سیالۍ په موخه کیمپ نن ورځ پای ته ورسېدله. همدغه راز د نړیوال جام د کولیفای لوبه کې امریکا لوبډلې لپاره مسلمان لوبغاړي جهانګیر خان سلیزه ووهله او سخته سجده یې هم وکړله. که مو چیرې دغه ویډیو خوښ شوې ده په چینل کې نوی یاست نو حتما زموږ چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې د الله په امان.